με πλήτα. Τα τα πάλα χαουντάτι, μα τα πάλα πλαλάντι. Το χτέρνα. Τα τσιμάτα καρή, να με έκανα. Να τα διεχπώλ σάρτα κατελίτη. Δίνω εντάκτα. Παχουτάει ακάντο κατσίτη σε δένα καρακάντιου ερπότο. Ας το χωπαντή για ρίγα μας εμείς από τα τσάτσι πειράντιουκι. دا جلی پریدا کنه خبر دلی دادا گورا آخرشا سو گئی تاسو آزما خورده بیجاتی تسر نرالی ده معلومی رو کسار ده خبه زن خیال ساتا یعنی روم کنو با دیکا که بده چوله کسا بانده منگ تا یو کس مقابله و نکره دستانا کسی واچا بولی و لگه و لا تو دا غدا بلا غیر گیا خرو ورد خدا تالا دی دگانه دا وای بچند آواز بیراد که تا خود کور ترا بیدو چه تا خود خبر دیرا نورا خود تا بی خیره خبری را بڑی دلی عزت گتنه کی اسی نا دا روستو لاسونم روڑو لاسونا او دا غیر دمی نا تمینی خیرات نه غواړی خیرات نه څنګه چې تاسو دوستی رښتینی ده دسې زمونږ مینا نه رښتینی ده پاتې به ناراضه دل برا یا کوچی یا جوړو انا دې غواړې چې و جوړا نه راکې کنه یو جوړا یو نه زو بدل زړه ټول جوړې درکم هغه ستا مینا نه ده اگر بازار یو سریان گری دو والا ڈما دا ڈما اچھی را تگوری شالے لاپستر گستر گوکی بیائی را تو خان دلیلا پستر گوکی گوڑے یہ خوالنا لگے تا خوالتا لگے یہ خوالے گیران دیر خدر دو تی تیخا زخوه ما کی نتی را گتا مچی او کدم اکی گی نتی بیارات پدی خیستو خیستو جنو باندی دکو خاندا تی دا سرم یکی تو خدای را پارا زنی منو یا تو سری پڑنی ما تار تار کرے اے نادانی جنائی من ستا پڑنی تار تار کول نگوڑو مگا ستا زلفی
تار تار کول غواړو برګرو ډیر مې پکړ د کالج په کتابونو کې د خپل مزغونه پوس جوړ کو لگا درنگنو دنیا دراشا لیوانی کالج کی طرف انہوں مل دے انسانیتو شرافت سبق را کرے دے ماں کتا سے انسان آنا شیطان آس کارے ہاں جی اچانو پی جندلی وہ دیل انزا کیوں پی جندو دیر او خیار دا ان مشال یار دے ابو دام میں دے شان نے نفرات کرے دے تا پزان احسان ہو گنا تیزا ماں در روح خواہش بھی مرگرو رازے چی بیاد دی جلی دا چم معلومات دا سوکتا او دا چا پکو کی دا خیست گل را قتل دے چی منگے بین لے ونی کچھ خیر کی بچے انسان چڑے ستڑے سی دس کی دلتا منگا تو لاس درکن معلوم رخسار دیکھ پہ زن خیال ساتا یعنی رکن بدے کا اس پرواہ میں نشتے ولے چپ شما مانی ہمیش پتنگ جان سیزی پتنگ ہو دیر پہ اگدا مانے مزا یعنی بیا با دیر خپے ون با میں ختم چی رخصار بیا ہم روستو بدن نشما گرو دا سڑے کو ڈھیر گرم نہ دا چلے پریدا کنا خبر دل نہیں دتا گورا دے زمند داری دیوال جوڑی گی مر گرو لار دیوال نو دمر فرشتہ والا فرشتہ دمر فرشتہ کو ڈھیر خطرناک ہے او تما تا دمر فرشتہ نہ کرے اگر کچھ دستا سو پمرے کو تی کی دما نہ ہلا خبر شے زان دشمن مڑوڑے گا پھل اللہ رہا خبر
سره بچې ست ډېر مهرباني چې ته زما عزت کړې دا تو کاتا ما د پاکستان کم مګړه زه چې زوکو زه گاڑ والا دے خدے تالا دو نہ دو نہ کی تا تی داری کولی نو چا کولی ولی نو چلو گڑی پروپے خوب می تی اگست دی سٹان نہ ڈورا سا پیدا خزی اس پزول خبر مکو نالے بند وی اوپر پسڑو کرا ہوتی وی گاڑے تیر شو نو پما داری راگی جس ما شوم نیم چ پوانے کی را پری ہوتے ما مولے انا صاحب دامیلا تلوار صاحب ویلا نخیدی او داتی تالو که کنا کلمی او بم دارا ستا پی اولا بم او گورا وطا او گورا وطا او بازا مون کرکن دی او دا احمد کو بٹکے او بای او یا نگا او گورا وطا دم دات نڑا لے دیو دا ردا مولی دا تا بولی بی بی نالے طولی بندی تیوی دی دا سخو بونا او طولی اوپا پسا لکنو باندی با اللہ اوٹی دی دا گولی دا ما کمال دی او دا دا تا بین بی بی دا تا پو تو کم دیتا اللہ خدایا پاکا دا سنگ حکومت تے بجلی پاکی نشتا بی بی چی تا بنا تے نو گا دیتا تو پاکی مکالا چپ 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 دے تالا دی پجبا دالے راپا کئی جبا پراتا دی خبر اکو با نو بجلی پاکی نشتا او دیس پاکی نشتا او با پاکی نشتا او سنو تا مادر پا من دیو پا شن روپای را بڑی بو اپا نالو دا ستاو با بدی روڑو نو بایی کی او تسی مسلمان نشتا چی دا دالے ازادی کی دا حکومت دے دی شرمی کی بلی نو تا با تکڑی کالا کا دی شرمی کی بلی نو یخ خزی پا شرم آغا سو شرمی گی چی پی پولی گی دا ہوئی پا شرم سر دنیا دا غریبان دی چی دلکی گن دلکی گی دی واللہ ہی کے سوک تا پوس کے بس کا بچے جاڑا مو ستا پا جڑا سرا زما دا مڑے خور روخ تا تکلیف رسی او کباس خان کی لگم غیرت وے ادا سی بنو شی خو بابا تاسو ماته دا کسانو نمونه ولې نه خوایې چا چې زمونږ عزت ته په بدو سترګو کتلې دي وغلی کېنه مړه مونږ هغه لوپران نه پېژنو هغه ناشنا و خو بابا بیا زما هم یوه خبره واوره چې د نن نه پس به سنم کالج ته نه ځي دېکې زما سفس ور دی خو زه به کالج ته ځم دا زما حکم دی چې ته به کالج ته نه ځې دا ماما زوی ټیپ کوي بچي زکا چې دې ستای په عزت نشي کوي دې لې عزت ګټه نه کیږي اسنه دا رسول الله سنم روړو لا سنا شکر او باسه بس خانه چې دې دلبر په شان دوست خدای پاک در کړی دې کینی نستا خو نه سو په خپويږي او نه په بدو کومه کې کومه بچي سچ په تقدیر کې لیکوي هم هغه کېږي اوس خو د دلبر زما په قسمت کې لیکلی شي سدا سي بشي چې ما ته هر څه ملو شي ملو بشي بالکل ته ملو شي زکا چې هر شي په ملت ملو کې پلا یارا غلط بالکل غلط دا باز نیم شي به کې په طاقت هم ملويږي په طاقت کې بپاتې ناراضه را هندلا وهلا چستا پزو باندې
گرام دا دی وقت آوار آوان اولازی دا چی کووی؟ دا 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 رحم دا وجه نا اپل روز منگ نیم گره و ناکام را لو طاقت چی دا حساب نسیواشی دا طاقت والا رسواشی مطلب دی پوهن شوران دیلا چی تسوی؟ مطلب داده که با دیو چول کسا بانده من تا یو کس مقابله و نکلا او پا چل والا یو تیزان داویستو من دا صداقت پا پاکر مینه که باس خانه یو دم بطال سمینه در آقا مینه نکه دل برا خوز اما دزده نسبریگی یار دا جون حقیقت تا چی دزده پستر گو گوره دا کرا و دا کوٹه پتاو لگی پا محبت که سڑه رونوی دا سوچونه نکه یار چی پا دولت خرسیگی آقا تا مینه نوی باس خانه آقا یو دم آتا دم خوزی آقا ستشم یار تو ولی فکر که یار ولی فکر که دا ٹک دا چی تا آقا ستشه خو دا سر دا پاس سری کستانا پی سیوا چا بولی اولا گا اولا تو دا آقا دا زلا دا خپل سر دا پاس سر نینم دل برا استغفار و آیا باز خان دوی دا حاغ ازاد پا کار دا دا چا پا قبضه که چی دا وار کائنات دی خان زما دوست سنم اسنه چې زما واست په مینه کې یوال دوشه څنګه چې تاسو دوستي رښتې نه دا د سې زمونږه مینه نه کېنه دا پاتې بنارازو دلبره مور سنم زستا د مینه قابل نه ما
دکه چې زما ستا په خاندان کې ډېر لوی فرق دی. دلبره، تا د رحمان بابا غا شعر نه دی اورېدلی؟ په انسانیت څه په دولت نه دی رحمانه، خو بجوړ شي د سرو زرو نو انسان نه دی. قسم دے ڈیرا سری تے آدم زادا کپری قسم دے ڈیرا سری سل تخت ویدا دے پستر کو کی کمال دے ہائے جادو پتا کی دا بنگال دے ناز کی جلے جادو پتا کی دا بنگال دے آزاد بنشم قیدیم زدی پا مینا کی بندیم آزاد بنشم قیدیم رن چا پیر استاد تور زلف جال دے ہائے جادو پتا کی دا بنگال دے ناز کی جنے جادو پتا کی دا بنگال دے جادو کرا تو بنگالیم جادو
کنگال دے نازکی جنے جادو پتا کے دا بنگال دے یار زمون پا دے بدماشے گی یا میرا محبت اڑو چلے گی نا یار نازکا کشال یار سر دا پاس سر اڑو منی نا مینا ہمیشہ پاجزے رحم دلہ نازد تول خبر نا بائیکارٹ کوم رحم دلہ ستا رحم دا ہوا زمان دا بدماشے دا پارا بای اورا توفان جوڑی گی رحم دل بستا سفارا تخیر سوچ کے یارانو اقبل رحم پا جادو باندے اغڑو غڑو بدماشانو سرو نمستا سفا مخ کر چٹ کی یخدی خخخخخخدی وخدی تبای دا تبای یخدی अरे खुदा पाका चिंतु बाजी रोटी पे चल दो लंबी कंती मंगा को लंबा बंदे ने मंगवा ग्रान ग्रान वाई वाई ओड़ा ग्रान दाल ग्रान चीनी ग्रान اس بلا خیر گیا خرو ورد خدا تعالیٰ دیتا گا نہیں تا بھائی پشند آواز بیرات کا تا خوچی کور ترہ میلی چی تا خوالی خبر دینا نوڑا خود اگا بے خیرائی خبری راوڑی او ندا وور چی کم لگی دلے دیکھنا دا دا دیر وقت لگی دلے دے خوپا دے ملکی زوانان نی سمی چی دا وور ملکی اخوی خطا سکن چی اللہ تعالیٰ دی پی اران کی جی تباہ برباد چی حالے اما گوالی دی راوڑی دی یا خستای دوئی نتنگی ما گولی راوڑا گولی راوڑا شربت راوڑا گولی راوڑا یا خزی زبا چا تا پریاد کو ما بس سمشا بس سمشا ولی زتا تا کنگا وگا کار ما زخو روخ موتای ما سد سمشا والا مولی مولی تلیل اغلی دو بو بل غوالی وزی خاندو کو الله خدای پاکا الله خدای تندر میرا و غور زوالیکا آمین د بجلی بل دا او بو بل دا او بو وانه چې مونږه باندې نه دا بو په سراج نو پری بمبا کې خوبه نه پرون دا غلی مونږ نه مګ انت تا شاهوا و ته به چې خدای خبر د سینجیا په دې مونږه لګا ولا دې کو دا بو په دې تی مګ نه وزي دا سړیا واښه په چا دا به ولا ما دې کا تاسو نه وزي کنو نو څه پچی پچی دا تکه خط په تندا پلا خوند دي ته به دی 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 پات ولتا وڅ څنګه ورزا موږ په پرنسي کې سرکاري خلک دي ګوري دا وشه سرکاري دې کې نه دي چې موږ جوړې دي کې نه دا له تلم په تعال دې ملا د بم لا تا ته پلا لو دا تم د بیبی نه کتنګ بیبی را دا بیبی بچیا شادی مندر بغیر سار سب طالب دون طول خوشحالی در کم خو تو صرف زما شا زما بچو بچو خود اخپل امارے ہی ہو چکار مجرہ گورا اخپل کار کا بگیا ولے ولے پاشا کو او پا تماش بین کی دیڑو سا پرخوانا کو زا تماش بین نا زستا عشق یما عشق کو ستا لگو شندلو دادا شکتانا دادا تماش بینو کار میڈم راغنڈولی زما ڈپٹی دا دون شندل دا زما مجبوری دا ولی دا سو خلق تا دین بغیر دا چا سر اڑو خبریم نکو بازا خبری دی پری دا پیسی دی را کل زرد غوارن بلا مجرد در تاو کم خان اڑر کو شبیری و تا گنگرگانو تڑی تا خو پیدا شوی تی گنگرگانو تڑو لی شبیریا غلی نشی کنی سا شبیریا چل بلا خبرو که را دانگی تو اس لی شوی سا خو با وقتی تلیو مچان استاد اعتراض पत्ता बदलता नाशिया
دے بنی آدم نوکری او کپلاری پستر خانان شراب سکی اتو اصن ناسی حالی خون ناکو مڑا نفان درکو نفیا بدل پلار راوڑی پیزار کنو پٹول کنا پیزار پٹول ننے والے در تو پکو زمسان لمشین راو آلم دردس کئی والے ننبا کردازو تو پکوانے سا نن میں تو مضبوط کمپیوٹر بالکل بند ہے آج جب نہ شراب رہا بندہ سے لگی لگ تشو بو زہم شال یار خان جش با اور اس اٹھاوے او پچا میں اڑو تر کے نہ لگے دی دی در تا خیر کی حیرانو کیا تا مر گیو راغل لے کو واچپ کا سپرا یارا شار یارا دبی رمے زگو خودو ساڑ ساڑ سوچو نہ کہ مستار سے کم غم نہ یار چلا نہ کہ زگو شیر یارا مرتا ہوا غا وغ یا جی لگا سنم دو سے پشان مکیوا نم مشال یار ہے ہم دم مشال نے نقاب کرے ہے زما خیال تم کس خیال کو سوچو نہ گڑو چھو زما از لفو تو باز خان سر دوست ہے دا لڑکے پا رپا دروازہ میں ٹک ٹک زما خیال دے گل گٹھے رایا فکر I'm not afraid.
क्रम डेगना करारा بس خان خپل ورور گنے زم دا غپلار سما خبر بم کتن کاکا جی ما خپل زے و گنے حکم کوی زما سر به هر ٹیم تاسو ته حاضری بچے بس خان داس په کچلا روان دے چې سمر منزل کئ نو روکی کاکا جی هغه خو زما نه یو خبر هم نه پټی دا لا کوم لار دا چې زما نه پټا کلا بچے آغا دخپل خاندان او دخپل تر پا مخی لاری تکڑے او دا آغا دمینا شپو رستو آگو نکے خدای دے خیر کی کاکا جی کی دیشی که پا آغا چا الزام لگا ولی الزام ندے بچے زان دا مال او دا عزت نخلاص کو او دا آغا دمینا دمینی خیراتو نگواری خیراتو نا مینه کی هر سے جائز دی دل برا زب سوال کم او مینت بم کم او پیسے بم ور کم کدا خاندان او دم مشران مخت دی اوتو کل نو دا یوی ٹکی بم پاتی نشی اے دا خاندان قربانی زما د مینه کوڑان دے دا پیسے حیثیتم نلری اور باسان تدا ما دو سے زما روری زما خبر بمنی او دها غټمی نه بقراریږي ما ته دوست کم او دشمن زیات کار شه ځکه ته زما د مینې دشمن شه یار هغه ستا مینا نه ده هغه د بازار یو سلام غړي دوه ور ډمه ده ډمه ولی ودرې دې تاس کو کنه ته د خپل خاندان لپاره د خپلې مینې قرباني ورکولی شي او ولې زه د خپل دوست لپاره د یو دلبر قرباني نه شم ورکولی زه درته وایم چې زه د دې ځګي نه ته خو مې رخوتې دوستا خو یوه خبره مې واوره چې دلبر نن هم ستا دوست دی او سبا هم ڈیر مننا
پتہ ما وته لار دسترګو په بڼو جالو کړی نو می شهریار د مدام می د شان نه پرت کړو خونند د شان سره سودا کول راغله حکم دی پس سترګو شهریار خان دارته وې روسار چې باز تان ستا شر دیو کنه خو ډیر زیات ما هم دا غنه د شهریار په شان نفرت کړی دی ډیر د کار مرغی دا د خپل زلف په جال کې د محبت په جادو راګی رکا خو فائدہ به سوی نو بیا به ټول عمر تا تا د مو د روز ورځ نه پیږي دا مطلب دا دی چې وس پرا او سکا حساب بھائی باس خان کئی سیدھا شاہیار خان روسار دوال اپنا بلے دیکھے سا سخکلی زوانی میوا دی دی خزی خوڑم دی غمون تباکم اسم زوانی ما اسم زوانی ما خدا خلق را تدا کس تا بابا ہوئی نظاما تا زلپی تا زلپی اپا ہوا کی خوری وریشی نرابان دی خواب دی ری مہینی جی بری دا خزا که خودی می در دی نخلاص کی وی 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 در دی پزه نیو چیلی را وسته و نیو دره بی خوبی را تکول خدا وقت تیرو با ناکام دا خدا پا کزار اولی برگی را کردی نو علیگی نیگا مونی دا پلانی لگیا وی وی